د زړه نه مې فالو کړي، د کوناټو نه، د هر څه نه مې فالو کړي. خبرې غلطې راځي. مړه مرمرو نه زما دا په زړه کې ته، زما په وجود کې ته، خبر کې وجود وجود ستا وجود کې زړه ډز کوم، د ډز نه دی قربان په بيدو خبر نه پويږي. زه خزه سيد زه نو په مينه کې چې جنگ وشو سونه خوان کوي، چې دا ته خپه شې او زه دې رضا کوم، چې زه خپه شم ته مې رضا کې. دغه در اورسېد د بدل نور ښه ولا قانو تنکي سم تنکي ولي. بس زما خاون بي وفا دي هر جنې د ګوري والله چې نری ولا را باندې حالت ته ورچې سې او ډاډه خو وکم دي. دا خبره را باندې، دا خبره را باندې د سې لګي واري لکه خاټه او ګټه. دا لا بل را پیدا شو ښه شعیب. ثانک یو شعیب خان، ډیره مننه. مړه نوک مې مات شو نن. وای ستا د نوک نه مې قربان کړي. د کوم نوک دې مات شو؟ دا خو دې خدای پاک تباه او برباد کړي. د انګریزي نوکونه مګ دی واده ورې، د ځان نه پېچې کوي، دا ځان پې ګرموي. انګریزانو لا ګوري څنګه انګریزونه انګریزي نوکان نه پرېږدم. بیا سي انګریزاني ګوري بیا ورته هاي هلو بیبي کم کم ایجی لاف یو، ایجی لاف یو کم کم ورلا بیا کی نا. ای جی سره د پاپوسانو نه مینه کوم، تاسو سره د کلمونو د زړه